السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. سمعت شان الله خير ده. يا بدي سكراتي. كامرية ترى أغلى لو تعزان قوش. ودكيك روتي بوخ رمز عوزاس بورتاو كنا قوة دوسما. منا رب كل مهم ودكي. يا مانا نتدش بي خوب نكي. ها؟ نمرا دشپی خوب نکی دشپی ناو دشپی سپو می پاکستان بعد 2 بجو پر ڈیوٹی بیا 3 4 پر روٹے چھے اس کے بعد بیا و دشو نا ہاں کوئی پین دشپ گھنٹے آرام خو کی یار سلور چھ سلور کھنے وی پین ز پاکستان ہا شپا وہ تا نہ ہلس شپا گھنٹے کو پورا ٹینٹی خوب کو ہاں یہ شپا گھنٹے نشپاک گینٹی دیر دیکھا نا زب اخپل منا زا اکثر پا دری و دی شما سهر رو با دیارا پاسو زوائی ما چی ویدوائی تو نمر ویدوائی اچارا تیری نی چی پاسا چی اخپل امی خوب رسوائی انا پاسی دلائی مجھے چی خونوا شریف دامن کو زیر آزم دی اغم نشی کولی کاروبار دی دی کسیم لستی خوبات بیا با گوڑا دی چی او دسم پا اخپل مرزی را پاسم خیر تا خود زن لیگ سابی کنه یارا فالو بیک ایک موٹو پی ہے جو موٹو سینڈ کرے گا اس کو فالو بیک ملے گا ہمیں ایک میں سے لیگ کس طرح کے ظالمانے دیو فالو بیک ملے گا اوہیلو جب تا بغیرت سسو ہے لی زما سترګي خېسته نه دي سره خېسته سترګي نه وای نه څه دي په سترګو دې ستې زما ته وای وستا سترګي کګې دي نه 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 دې ته دي ماشا الله ولې کګې دي د امان کوګ دي د نظر کوګ دي اوکے گڈ بائے بس بھی نور وایا کہاں سے کسی لیے شکر دے یار امان لالا بس ٹیم دے پاس کی گی دام خان جٹی ہم پدر بانے پاس کی گی ہاں بس تا تا میں کل مانم نہ جے کڑے مانم آوی بس گا کار بنائی بس یار مانے نوی خبر میں آوری دلی کشی حکم کخپل رات تکی دیا کشی وکا دیگا چا سر پری ویٹ تا تلے وی یہ چا سر بتلے ہو مانو دے خورا تو یا